عزتمند اوریدونکو زستا سو په خدمت کې په خپل نمبرو کې په یو کم شپېته نمبر کیسټ کې حاضر ما او دا زما د فردانې سره اولنې کیسټ دی. نو که څوک د دې خواهش لرئ نو دا به تاسو ته په دغه فتح باندې میلو شي کومه چې مونږ تاسو ته مخکې وویله. نو لاول درسره به زه تاسو ته د دې کیسټ شورو د خبرونو نه وکړم خبرونه. السلام علیکم دا دیر ریکارڈنگ سینٹر الفیاض مارکیٹ مقرب خان دی نوراش اوس د میرا اوس غم غلط نہ خبر نہ ہو رہی دا 1984 کال دورہ اسرار محمد توروی کراچے تا اوکڑا دتا دلا اور د مانو کا کا پ کشال رنا وا چولا پ اغا جان ی د یو گڈ د حلال اول جرم کی خود دتا پ یو میل مستیا کے رحیم صاحب دی یو لکڑی پیروش د مڑان استای نہ اوکڑا دو ویل چ یو پٹھان پنجابیاں اور اگیر کڑو د دغه پټان د گزارونو وارونو ملاوې دو سره هر کله چې ټال والا پته خیل را ورسېدو نو دو وچ بابوجی کې هم ماره مال د پدې کې هم ماره دومره غو سره اغله چې نه پنجابیان مې د یو دم پد یو بل د پاسه په ویړې کې اوشتل آفرین نه ټول پلا پلار چې د ډنډې نه کار واخستو او بابوجی کې هم ماره ډر گیا د بیا دغلت د موس خان لکړی پیروش د تلې وزن اندازه کو خو مسکوره لکړی پیروش گم شد دا هو گیا د د چای والا شاه خان د دوو روپو په نسوارو په تخپه ډېر بد وویل د فلیلپور کې د مونا عبدالله خان سره د مرق مقرب خان د فلم په حق له خبرې اترې وکړې دا لاهور نه لیلپور نه ملتان نه حیدرآباد نه کراچۍ ته ورسېده. دلته د یو کیسټ فیروش د خراب ګوڼ کړې شوي تندي په حق له مذاکره وکړه. د د میرا مای په زیارت کوونکو ډېر بد وویل. د بیا دا خبره لوی مارکیټ ته په ګوته کړه چې دا منجوران غټ حرامیان دي ځکه چې دوی سپینې روزي خریلې دي او ګیرو له رنگونه ور کړی دي. دوی ویل چې دوی هر ورځ سترګې توروي. د مقرب خان ته په یو چیټه کې اولی کل چې دا ټول نقصان د دغه سرو شنو لوپټو دي او دا ځکه چې دوی په یو ځای او د سونو ته کینی. د بیا د منګافیر د ګرمې چینې جاج واغشتو یو څو غوپې پکې هم وخلې. د بیا د کرشمش ټیکادار محمد شاه سره دا بې لیسنه وسلو په حق لباندې خبرې اترې وکړې. د کالپټن د غازی عبدالله شاه په ملنګانو د شنو زړو جامو اغوستل بند کړ. د بیا د ګلبای د سرمس قلندر د ملنګانو جاج واغش دوی له د نشو خرشو اجازت ورنکړ. او نو د دې نه پس د بیا د مچر کارونې کبوتر بابا زیارت کوونکو ته غږ وکړ چې تاسو د خدای په مینه مشئ او د پوټو روټینالو مستی پرېږدئ. پرون جناب مقرب خان په اسرار محمد توروي د دې خبرې پابندي ولګوله چې زما په کیسټ کې د خخته ګل بوخته ګل تخته ګل او د سخته ګل نمونه بالکل بند کړی شي. د بیا د کباړي بازار فنکارانو ته غږ وکړ چې تاسو ولې په خپل فن کې ناکامیابه پاتې شوې. د پنجاب موسیقارانو ته وګورئ چې څومره اوچتې ډیګرۍ حاصلې کړې. د بیا د پښتو فلمونو کارکنان د دې وینې په غاړه ټول کېنول او دا خبرې ورته په ګوته کړه چې تاسو د پښتو د تهذیب نه ولې وړاندې روستو کېږئ. د بیا د سواریانو د میلې جاج واغش چې تش زړې جورابې ولې راغلې وې. د قاسم پول د ګوجرانو د میخو پخپو باندې ښکته وغورځېده او څوک یې غم غرض نه کوي. د فنکارانو په دې خبره محمد اجان دوکړي مارش پاک سره نکریزې په سر پورې کړې او دوکړی په سنګل وخله. نو په کباړي بازار کې یو لویه هیبتناک هنګامه جوړه شوه. خلک یو بل له په ډغر ورغې دې کې څوارلس سوه ګینټې نهه سوه ټیپونه وینې ته لړه شو. هر کله چې نمیرګل چوکیدار کوتک مار خبردار شو نو په کار شو نو په کار شو په تلوار شو نیخ په لار شو په کوتک دوه ګوزارونه وکړه. په یو ګوزارې اتو دوکانونو ته سخت نقصان ورسېد او دویش ماجره دم پته شو. د دې د ګوزارونو سره د ډبګرې اجراګان د خپلو بالغانو نه را ودنګل او په لارې کاږه واګه روان شول. د بی بی سي وینا ده چې په دغې درز د چوکیاګان منارې هم لقېدلې دي. دا د ډیلی ریډیو ویلې دي چې دیارلس تینیالیان د وینې په ټانډیل کې لاندې څوارلس ورځې بې هوشه پراتو. هر کله چې حکومت ته د نمیرګل چوکیدار د ناترسې واقعه پته ولګېده نو د کوتک وزن یې معلوم کړ چې درې سوه پنځوس پونډ وختو او د ګوزارونو او د ده د ګوزار آواز په نهه کیلومیټره کې خور شوی و ځکه یې ده ته نهه سوه روپۍ انعام ورکړ. دا ریډیو دیر مقرب خان نه د پښتو اوسني خبرونه ختم شو. دا خدای پامان موسم مقرب خان او میراوس خان وروره دا اوس هغه موسم دی چې سپینه چنۍ په روکېدو ده او سپرلی راتلونکي دی د پچسي کال شروع کېدونکي دی. چنده خان خپل سپیکر یې صفا کوي او بیا ډنډو ته روزي او ماشي هم د سکا ډنډو نه خپل ستنې راډه کوي او انشاءالله چې کراچۍ کې به خلکو لا په جار باندې وي. نن سبا خو په پېښور کې خیر خیریت یو چې په جمعې شروع شي
نو د زړو جرابو او بنینو نو باران اوشي او دا لاسه کې چې د جنافار دیوالونو خو بالکل بنینو نه اغوستي او موږ یخنې نه مړه شو. اخباري سرلیکونه دا د لاهور د جوماتونو د اودسونو دا کټوټې خو زما بالکل خوښې نه شوې. انجام پینډ دا پېښور په جوماتونو کې بعضې ظالمانو هم غول شروع کړي دي. شاباز اخبار مردان زمونږ صادر شته یخنی مو کېږي او د پېښور تمامو دیوالونو بنینونه اغوستي دي. الفلا کراچی دا مردان په اډه کې سوارلی چار او ډنډماران هزار. فرمایش ښه وطن دوسته وروره لږ را وړاندې شه. ښه نو وطن دوسته مونږ ته د دې کیسټ دپاره فرمایش کړی د ګولي باغ نه چین د خان سنګاهو او د بابوزو اوخان د لون خور شرما خان مولا خان شیخان او مقرب خان د الفیاض مارکیټ نه جانس خان مستری زر محمد فاتح محمد حضرت کریم دلامت پالوان رحمت الله بشیر خان اکبر زخمی او نور پاگلان دا بابیڼه فرمایش کړی بابیڼه خورمانه او گانه چنه صندوق تونه اسکا وینه د جمی د پوما مېشته فرمایش کړی دی انډک سنډک شونډک منډک او دا پېښور نه فرمایش کړی دی یادگار ستمگار توبهګار نگار گل نگار سورنګار ګونانګار ابګار بیګار او نمیرګل چوکیدار د اوړي دا فرمایش دا پشکان نه فرمایش کړی دی اوړے مړے پړے د گانے ګړے ورور مړے او شیرباز اور مړے. او دا مردان فاطمی کلی نے دا گڑے محلی نے فرمائش کی لطیف الرحمن بادشاہ خان میرالم الطاف حسین او فضل قیوم انگار دا کچرے اڈینا ولی جان ابراہیم مینچو والا وڑکے ارشد او دا شاڈن نا فرحات سجاد فیاض او اعجاز او دا تنگی نے فرمائش کرے فیضل امین شہزاد رسول خان او ورکوٹے کامران او ایوب شاعر سرد میراوسا دا دے کے سر تفارا فرمائش کی خدنو د رومبه غانه دا داغه دا ترز دی اغه د یو فلم کې غانه دا چې 1 2 3 او زیمه سیکرټری خدانو کودالو ته ګوتې کې زیمه بنجاره
چھدی ٹول سی زونا لاہوری اے واخلا من یارے زیما بنجارے واخلا من یارے زیما بنجارے راشا اے جینے تو دی سرخی پشنڈو پورے کا ویم زمیرا وستر تا چھے دوانا ستر گے تورے کا ویم زمیرا وستر تا چھے دوانا ستر گے تورے کا تالا میرا وڑے دی بنگ تالا میرا وڑے بنگ لکھ کو لے لاہورے تالا میرا وڑے بنگ لکھ کو لے لاہورے واخلا من یارے زیما بنجارے واخلا من یارے زیما بنجارے نورازه چې استاد په خدمت کې یو سو لطیفه وړاندې کوم لطیفه اسه یو مليون هغه کلی کې داسې ولاړ دی په کوټه باندې میاشتې ته دوا کوي نو یو بل ګاونډي وته یا لکه وي دا خو د لسو ورځو سپومې ده ته وته اوس دوا کوي نه وته زه کلي کې نه وم او دا ورې یو جینۍ وه هغې په کالج کې سبق وې نو مور ته یې خط راولېږه چې زه نالایق یم ما له استاد ونیسی نو هغې ولې استاد لېږلی دی چې یو دوه درې میاشتې پس ولې دی مور خط لېږلی بچی یې څنګه چل دی اوس قابله شوی نه هغه خو ما سره نکاح کړې ده زما استاد ویما اوس خو نن سبا خو د اوټونو شپې ورځې دي او ډېرې ګرمې دي که نه اول خو شاته خیال کوی چې څوک پوسترونه لګوي د باندې او بله شپه دوه کسان راغله تمبیا وټکوله نو زه ولره ووتم ما ته وایي وایي څنګه یې جوړ یې ښې اخوا دی خو بیا راته وایي صحبت رهي څنګه یې د هغه دا نخم کال دی چې مړ دی وایي صحبت رهي څنګه یې نو ما زما د وټ د مخه خپله په تشه خوله به دله غاره واروم او یو دوست بل دوست ته وایي یار وایي تا چې هغه معشوقې له کمیس اخېستې وایي څنګه چلو هغه په برابر وایي نه خدای راستیا پې نه راته نو وایي څه چل دی کوي بس هغه معشوقه مې بدله کړه او بل یو سړی وو هغه د خپلې ښځې نه ډېر تنګ و نو بیا ورته یوه ورځ دا ښځه وایي یاره چې پرز که ما د نه څوک تختۍ نو ته به څه چل کوې دا خاون ورته وایي زه به ورته وایم چې په مزه مزه زه منډې مه وخه او یو هلک به روزانه په ډاکټر باندې یو غاښ اخېسته نو هغه خپلې معشوقې ورته ووایي اخري غاښ پاتې شو هغه هم پې وویستې نو خپلې معشوقې ورته یې وایي تا پې ګوره نن هم غاښ وویسته زما پلار سره دي زما باره کښې خبرې ونه کړې وایي خدای راستي چې بس هغه اخري غاښ مې هم ختم شو وایي خو خوله مې ورته جوړه نه شوه ستا داسې ظالم پلار دی ښه نو راځئ چې استاسو په خدمت کښې یوه ګانه پیش کړمه دا مزاحیه چورتا گورم تنگ بوشٹو پینٹ کی ایسا پالے بلدا اریڑے خکارے تدن پٹکی سرسرے خکارے
میرم زا سٹنا ہے واخل تر دا پوندو پوری اے سٹنا ہے واخل تر دا پوندو پوری سٹنا ہے واخل تر دا پوندو پوری سمنر غاڑے کدوڑے خکارے سمنر غاڑے کدوڑے خکارے کدرون پٹکی سر سڑے خکارے پرزانے او چی دا سخ کالوڑی راشنو پتا بخور مہندوانے او دا میک نا اخوانشی اس جوڑا کو گانے خبر اب میں ٹھیک منے او او سلام چولو اغشتل چی کوی اے سلام چول او اغشتل چی کوی یا سلام چول او اغشتل چی کوی جب ایت تا ویچاڑے خکارے وطن دوستا آ اوے علمنا پکی چیلی جوڑ سی او چلارا گونجی شانتن دی وینم اے چلارا گونجی شانتن دی وینم لچھ دارا گونجی شانتن دی وینم دروز منس کی میروڑے خکارے دروز منس کی میروڑے عجز نی دارو عجز اچھ دے اوڑی کدا کانٹے پزانا ریو اے میخیر علی کدا عبرت خبری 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 خیر دے کہ خلقو تا دوڑی خکارے خیر دے چھ خلقو تا دوڑی خکارے پٹکی سر سڑے اخکارے جہیڈ بزر کے خریلے اخکارے کدرون پٹکی سر سڑے اخکارے لطیفی غلط ہوا ہے تیری لطیفی لطیفی پروز خوزہ پیدا شوئے ما انجی با کم مرز پیدا ہوں پاگر لطیفی لطیفی خواہ نو لطیفی غابلش با ما تاثر دیری کری دی نو نوری اس لطیفی واللہ کراتا دا سی خاص یادی دی خدا یو سریخ پل زوی را گیر کریو یو گواندی و تایو یا لکا دا ولی وخی وی دا نشک کری دا نو ای دخو نشک کرده و ای تخو روغی کنه نو تی ولی وخین دی و تی زم نشکیم کنه کزه که وقت او یو داکتر لیو سری دعوت ور کرده و دوڑه ور لکرده و چه خر اوٹه پیو خورده لنو بیا و تا دا سری و یه زستا دیره شکر گزاره مستا پا ما دیر دیر اخسان دینا که داکتر و تی یا لکوی ما خوستال سا علاج نده کرده سا گوله می نی در کرده سا نور سا خدمت ماستان نده کرده انتا زما شکریا پاس آده که اغا و تی نمالا وی تا زما پلار لیلاج نده زما ترل لیلاج کرده و اغا خدای مرک
وی دا غرا ته پینځه دی وزنه کا فاته شو وی دا زکه زستا شکریا ادا کوم او شرابی پنشه کې دروازه و خل یو بوډه ورته سوکې ندی وته وی اسلام سشو اسلام او ته ویلې بوډه وته ویلې اسلام ته نه سن دی وته یا خو ماتم پتا چې اصله اسلام مخوزه ګورم چې اسلام سشو ایوی یوی جنیتا یوالا کوئی ہوئی زمونگا بلا جہداد دے بلا ہم دکانون دے بلا ہم ازمکی دے دالکو آتا ہوئی ہوکا خیر پیدا خدایوی کتا ما سر وادو کنند لگی روز پس بزر دے جہداد مالکا جوڑش دا جنیتا لی جوڑی دوی کرا بز آغا لک پلا آغا دند دے لکا غپلار پی نکاتا رلی چی دے والا غیر غی مورو او یو درې هلکانو پنیر کې لامبل نغه یو وتی زمانې که په ما چې پنځه منټه په اوبو کې غوپوئ هغه بل وته لرې مانه وي زما تره چې پروس کال غوپه شې اوسه پورې نه دی راغلی ښه نو اوس زه ستاسو په خدمت کې یو فلمي طرز یوه ګانه پیش کوم نو میرمزا دې پرابا په لاس ور سور کړي گونگڑی واخ لے گونگڑی کینا کاکا گونگڑی کو سو کے گھر جا وہ ماں پہ خوشحال ہے ماں راغل تالے ماں راغل تالے ماں راغل تالے ماں راغل تالے ماں گونگڑی کو سو کے گھر جا وہ ماں پہ خوشحال ہے ماں راغل تالے ماں راغل تالے ماں راغل تالے ماں راغل تالے ماں زار د پلیټ چشې خبر درې ټبشه زار د پلیټ چشې خبر درې ټبشه راته قدم په قدم وستا کلیواله یما راغل تاله یما راغل تاله یما راغل تاله یما راغل تاله یما ګوري کوسو کې ګرځو ما په خوشاله یما راغل تاله یما راغل تاله یما راغل تاله یما راغل تاله یما مرچ کے تیز دی جنے ڈیر پم کے دی جنے مرچ کے تیز دی جنے ڈیر پم کے دی جنے داب میں بانا دا تشتی دن تد لے والا یما راغل تالا یما راغل تالا یما راغل تالا یما راغل تالا یما گونگڑی کسو کے گرزا وما پہ خوشا لیما راغل تالا یما راغل تالا یما راغل تالا یما راغل تالا یما او کنا نو سه نو هم تا روغ بلبلې او دې سم روغ بلبلې نو هم تا روغ بلبلې او دې سم روغ بلبلې بغیر لتا نه پردانې ګور بدحال یما راغل تاله یما راغل تاله یما راغل تاله یما راغل تاله یما ګونګړي خوشو کې ګرځو ما ته خوشاله یما راغل تاله یما راغل تاله یما راغل تاله یما راغل تاله یما رکشا شرمی دلیا دغستا مور می وینی چول کلے کور می وینی
دغستا مور می وینی ټول کله کور می وینی دپلار وخلو ته د خاص د مرغو جالای ما راغل تالای ما راغل تالای ما راغل تالای ما راغل تالای ما ګونګړي کوسو کې ګرځو ما په خوشاله ما راغل تالای ما راغل تالای ما راغل تالای ما راغل تالای ما والله چې جام لري ما ته کا زميرا وسلاړما دغه دې وسلاړما زميرا وسلاړما دغه دې وسلاړما تا تخت ولو تا تیار خدای ګو بیګاله ما راغل تعالی ما راغل تعالی ما راغل تعالی ما راغل تعالی ما ګونګړي کوسو کې ګرځو ما په خوشاله ما راغل تعالی ما راغل تعالی ما زورک شپیا هرشي راغل تعالی ما راغل تعالی ما راغل تعالی ما لیڈر چلتے لڑا گلے ہم نے موقع رو دیکھے میں پچا گیا وہی ہوا نلا اللہ تگا جج سے وہی تو سکے را گلے میں جی لا رہے کی نا وکیل غین ولا بار خلاف نو ماته وی وی تاس کرا غلی تاس سره کول نو ما وته ری جی بس ما یو کټ راوړی رامړی نو دا کټ ته ولې ونه مې دا زمونږ او کنه مې غوړی راتی پدې یو کټ هم دا کټ کړو اوره بیا وکیل لا ته وی تا چې کټ بازو کم نیول نو تاس نور سوک سوک مې جی مې مخې بازو نیول سر سر خبره ما آیا سلور کاله جی ناستو کېلې خورې نه یو جدا ناستو دا درې جدا ناستو هغه درې اگر دریو با کیلے خواللیو دا غیو کیلے بیتے خواللیو پوٹی کی بیتا غیو مخیتے خودل چی کیلے کم آتے خطر شن دادرے دیو توی ظالم مدد خودے دا دوم را کیلے دیو خواللی تیار زناورین آگا و توی زناوران خود تاسو یہ چی تاسو سر دا پوستو کو خواللی دی او ما تاو گر مخیتے یو پوستو کم نشتا او بل یو سړی په غره کې چیلې سرولې ناګه نه پس فکر کې اذان شو نو یو مومن دی بوته یال کده بقه د چی شو دا بقه د چی شو نو نو بس پرې دا کنه هغه ته دا ورشي اذان د سپیکر وروتي په هغه ویل کده به بيزول خوي او یو سړی هغه د میلمنو نه ډیر تنگ شو چې یو ځل وکړ میلمن راغی او کوربه خزی ته چې خزی آغا تبه په نغری کې دا کوم چې شپږ میاشتې پس ډوډۍ پخې یو آغا مې نور ته زر سم لاس دا وې زم د کال ډډو و مانو زه او ان زما یو زکه چې دې شپه وځه سره نا اټک کې دې یو ځای نه تم نه کنه بجلی لاړل نو دا سره نن لار ما یې لکه چرته وي وځل لا روټرم چې مې دې چا پیرو کا ټول تور تیارو بس زمو پخې چار جانیاز بینی مست نازنینی زپتا مینم چاہتا موایا حالونا زار زار دل برا زار زار دل برا مرمش دل برا ایک ماما ایلا چاہتا نہائی مالونا چار جانیاز بینی مست نازنینی زپتا مینم چاہتا موایا حالونا پٹ بدر زما چار جام ازبینی مست نازنینی وای پپٹا پٹا بدی تلر ساتما چار جام ازبینی مست نازنینی زپتا مئی نیم چاتم وایا حالو جار جان یاد بینی مست نازنینی دا پتا میں نیچا تم وایا حالونا
پتا مئن جا تم آیا لولا مستی نادنی نی وی پتیاری بچات نخکار کوم جار جانیاز بینی مستی نادنی نی زپتا مینیم چاتم وای حالونا جار جالالیا مرمش لالیا ایپا ماما ایلا چاتلو ایم حالونا جار جانیاز بینی مستی نادنی نی مستی نازنی نی وی داسی او گنا چی کلی خبر شونا وی جار جار نیاز بینی مستی نازنی نی زپتا مئی نمچا تمو آیا حالونا جار جار لیا مرمش لیا ایپا ماما ایلا چیتلو آیا ملونا جار جار نیاز بینی مستی نازنی نی زپتا مئی نمچا تنو آیا حالونا پتا مئن چاہتا مو آیا حالونا جان جالا لیا مرمش لالیا ایک امام مئن چاہتا مو آیا حالونا دیس اندر سپیشل پرمیش کرے دے تلا محمد کانگو والا کے گنگو والا پلوتی نہ پٹن کی جار جانی ازبینی مستی نادنی نی ویستا تنگی وال ایوب دلی کی پیشے رونا او جار جانی ازبینی مستی نادنی نی زپتا مئی نیو چاہتا موایا حالونا مستی نازنی نی زپتا مئی نیم چاہتا مو آیا حالونا جان جان دل برا اوڑک مشی دل برا اے پا ماما ایلا چاہتا مو آیا حالونا او دار دار دل برا مست او من مشی دل برا زپتا مئی نیم چاہتا مو آیا حالونا جان جان دل برا من مشی دل برا ها پردانے لو بخو دے ورے دکنا او دوانو خپ شریک ویلا نو تے تلتی پیو کم یو دوا تیرا پے لتی پو بان خ زمال کچ سڑی لچا تو دا جے دا تو دا چینی دا جب پخ کی دا سیرال دا جب پخ کرا
خدا اور کنا وطن دوست اے تے مخ کو رزو کہ زمون سے ملمان را غلی سوک سوک ملمانو نزے گوانڈی لور نہ مے لگی بسترے را کچے دے ملمان را غلی اگر تا ویزا سار راش یویسا وے ما خان بیا رو من پکے سملو میرا ختم والا بسترے شپیل را کے تا جول دے بیٹک درے شو ہاں او بھئی او سڑے دا بھرے وطن را غلی لاملو کے اغشتل نو گنگٹے خلی لور غیا چیخ نارے کے دی وطن اخلاص دے نہ شپ چنگا ہے پھر لاملو کو پتول کے را غلی او بھئی او سڑے دے دیر والا بوچی را دے جو خپے اے میں پروار کے نہ کا خدا دیر نہ راغلے ما متے لنے چ سلام بیرو نے ویا سلام کنا السلام علیکم جو رحمت اللہ جب مدد تر پاس میں تے خدا مول نہ کندا بیا کم وی ولی میں دا جو پک کم دے پاس السلام علیکم ورحمت اللہ تے او یہ استاد شاگردان دے بچو دا لوا سو قسم پخی گئے او تے جی دا جلم پخی گی سرم پخی گی سپینم پخی گی نو دا دل بچو ورشے کنا یو قسم پکے راوڑے خانو کستا سو خوخی چوز پا دی پردانه یو گانه وی پا شریکا نو پردانه دی پا که گانه شی لی سا تاو شپا کی شک خبر شوی مچتا تا کړ ظلمنا تے بے وفا ز خبر شوی يم چتا تا کړ ظلمنا نے بے تے بے وفا موږ شکرے ورسی خبر شوی يم چتا تا کړ ظلمنا تے بے وفا ز خبر شوی يم چتا تا کړ ظلمنا تے بے وفا مات دے ټول ظلمنا یاد شے ما ته د ټول ظلمونه یاد شي دبه یې ګور ته په زړګې زړګې باندې وړم ته بے وفا دبه یې ګور ته په زړګې زړګې باندې وړم ته بے وفا جانان ستا په سر را راکړ جواب نه نه يم بے وفا
شویم چتا تا کړه ظلمنا ته بے وفا ز خبر شویم چتا تا کړه ظلمنا ته بے وفا خبر شویم چتا تا کړه ظلمنا ته بے وفا وای ز خبر شویم چتا تا کړه ظلمنا ته جاولا ته بے وفا شویم چتا تا کړه ظلمنا ته بے وفا ز خبر شویم چتا تا کړه ظلمنا ته بے وفا خبر شویم چتا تا کړه ظلمنا ته بے وفا پگل مہینے نا جوڑے تو پگل مہینے نا جوڑے تو سخنا پرنگ دے رو دخ پل وقت نا نا جوڑے تو پگل مہینے نا جوڑے تو پگل مہینے نا جوڑے تو تاسو نه پرېږده تېره و د خپل وختونه نا جوړه یې ته پگل مہینے نا جوڑے تو ساسو نہ پریک دتے رو دیکھ پل وقت نا نا جوڑے تو پگل مہینے نا جوڑے تو پگل مہینے نا جوڑے تو ساسو نہ پریک دتے رو دیکھ پل وقت نا نا جوڑے تو او صبر پخپل نصیب دے او کا نا جوړے تو
صبر فقل نصیب دی او کا نا جوړیت و پغل مینه نا جوړیت پغل فقل نصیب مدام صبر کوینا نا جوړیت پغل مینه نا جوړیت و پغل مینه نا جوړیت ساختونه پرګ دته را و د خپل وختونه نا جوړیت بدے صبر شی پخ پلا نا جوڑے تو وزل بدے صبر شی پخ پلا نا جوڑے تو پگل مینے نا جوڑے تو چدا بلچا د پلنگ او وین خوندو نا نا جوڑے تو پگل مینے نا جوڑے تو و پگل مینے نا جوڑے تو ساتھن پرگتے رو دے خپل وقت نا نا جوڑے تو پگل مینے نا جوڑے تو پگل مینے نا جوڑے تو ساختونا پریک دا تیرا و دے پل وقتونا نا جوڑے تو پگل ایک دبل چادر کد بل چاد جنرلا شوینا جوڑے تو وکد بل چاد جنرلا شوینا جوڑے تو پگل مینے نا جوڑے تو زتنگی وال ایوب با اوخ کے تو یو مال نا جوڑے تو و پگل مینے نا جوڑے تو پگل مینے نا جوڑے تو ساختو نا پریک دا تیرا و دیخ پل وقتو نال نا جوڑے تو ولی وطن دوستا بڑا غلطی فیدر نہیں رشے نا یری ندی یار خواہ زمون دی کلی نبر یو کلی آگئی که یو خانون آگا چه سمرا نوکران نیولو آگا ٹول پا یو اخپا گودو یو ملمول راغلی ناغا وطای وی خان کا کوئی تا چه تروغ نوکر نشی نیولین دی وطای ولی دی که سخرا دوی سخبر چاره یو کم یو پاسی ناکو نالقی وی آیو بلی او کور کری او ملمت لیو شپی پا کٹ کی میتیازی کری ندی خوچه پیش چی یرا کٹ خو میتول لون خوش کری نا کوربت وی یرا کوربت یار لگی براولا چو بیتی اغشتی نا گنه جام بلستن کرا غور دا دیا بس وی چو خو اغا بلستن خوشول لمده شولان دی تو لی نزام مطلب دو چی زانی داگه میتیازو نباش که هر کلی کربانی داست سخترال ام داگه سکار که وی چې دا کوم د لطیفو پروګرام و دا ما ته د تنګي نور البشر بشر لیکلی او میرا اوس ستاسو په خدمت کې وړاندې کړ. اوس چې کوم دی زه ستاسو په خدمت کې یوه سندره پیش کوم دا رنگ دی ولې زیړ دی.
پسشی جنگ دی جینے اوایا حالونا پلاس کی دل ورد ماتا وے پچا سرونا دا بیا پسشی جنگ دے بند مالا مگورا جگڑے مگورا جگڑے مگورا جگڑے لانخی میں پرتی دستا پملا ہوں دا چپڑے پملا ہوں دا چپڑے پملا ہوں دا چپڑے خودے ہوتے زولیتا او گورا نور مکاوا با سنا والا دروازی شل دلا پازل لگئی لا سنا دا جنگ پدے وڑو دے پسشی جنگ جی نے اوایا حالونا پلاس کی دل ورد ماتا وے پچا سرونا دا بیا پسشی جنگ دے سندر اسپیشل پر میچ کرے دے بشیر خان تجاول خان مقرب خان نور یاران خان یا سڑیا نور دا پپو دا مور خبرے پپو دا مور خبرے پپو دا مور خبرے روچا تا پتا نور شیوی دا مخی میشل رے دا مخی میشل رے دا مخی میشل رے پرون ہون دا سبیا کے پا ما کرے گزارونا خوا چې خدای بشکر له زمونږ ته سرونه دا بیا پسشی جنگ دی نه بیا پسشی جنگ دی جینے اوایا حالونا پداس کې دل ور دے ماته وې پچا سرونه دا بیا پسشی جنگ دی میرا اوسا لالاو کاکا پریدا پتا ہو رہا مقرب میوزک سینٹر اتم نمبر دکان بابری مارکیٹ کتخانے شاتا پیخور خار اتم آیا اور میرا اوس میوزک سینٹر حلیم مارکیٹ تنگی برزے خیر دے خزے خیر دے دا زمونگا کور مالت دے زمونگا کور مالت دے زمونگا کور مالت دے پل جویتا دے نگوری چی سمرا پانالت دے دا سمرا پانالت دے لگے گردے بادی وہ پسیرا نہیں پردی کورونا سب گوان جان وے سوری کرلو سب رونا دا بیا پسشی جنگ دے بیا پسشی جنگ جی نے اوایا حالونا پلاس کی دل ورد ماتا وے پچا سرونا دا بیا پسشی جنگ نے خرونا دا بیا پسشی جنگ دے دا بیا پسشی جنگ جی نے اوایا حالونا پلس کی دل ورد ماتا وے پچا سرونا دا بیا پسشی جنگ دے La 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 la
پردانے ولی ماما دا سے چلو کا خورزے چرا کے سٹ پہ ختمے دو دے اوست زک کور تا ورزے بدوے مم وطن دوستا تو بچیر تا دے او زبدن تنگی تلاش مو کدے خوخی نوست پدے میرم زاد با یو مسلو گری پیش کو سنگا دیو کا آگا اسوی تن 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 بالکل خطرہ ہونے لگے جس قسم میں کھولے جس دا داگی دا لاسا بالکل